سکی لکھا سنگ چل یار کین راز گپ لگو سکی مال دل تے میو کس تے پیسی وسڑیا ہاں ہاں چتے وے کی بن میار کیرا ہاں نو وے کنے پیسے دے چاتا وی دا مال دل تے مرگرے وسڑیا غت پیسی وی کنے ہاں ہاں پیسے دروا واسطے پیسے می دروا واسطے اور ایک ڈیر مود پتے راگڑے ماں ہاں ہاں تے بیا بک پارٹی کو وبا کو کنا پارٹی وے پارٹیاں نیم بگیو غوزو پہ بزنس شروع کو مڑ ما کو کاروبار درا ہو غستیا تا سونے بزنس تے پہ کاروبار کے ایلے کا شل روپے دی خامنا شل روپے دی میں کچھ تا پیندش پگلا کر روپے شل روپے بتا سا کاروبار روان کے تے تیرے اس خیال لی شل روپے نہ دے سن کاروبار روانو خبر تے وقت کیتا ہاں گورا زبلا شم لومبے دے زرون چا مو دکان نہ با انڈا والے پہ شل روپے صحیح شو صحیح شو آغا و بیا چر کی تکیدم ہاں صحیح شو صحیح شو نچ آغا اغین بچی روزی آغا و بیا خرس کم بچی بتی خرس کما نور انڈے ہو پیرو ہاں نو آغے با او نور بچی روڑی نچ آغا نور بچی روڑی اغین بز بیا آغا خرس کم نور انڈے ہو پیرو ہاں ہاں دغه شانت بز زان پارم واچو ما چې پارم میشي نو هغې نو بیا چې کم نه نو په ګاډو کې دا چرګان وي او مړه خلک بوړي او مړه درز غوبل وي ها بس چې هغې نه زه نو چې بس پارم می خو مالدار به مې هم ځکه مې پارم که نه به چې ښه مالداره شم بیا به الیکشن ته ودرېږم ها ہاں ته خان دی نو الیکشن ته به ګورې نه ودرېږم سو صحیح ده هو که نه چې الیکشن ته ودرېږم نو اوټونه به وګټم ولې چې مالدار وي سړی نو بیا اوټونه هم ګټي اوټونه به ګټي ہاں چوٹو نو گٹم خوب بیا با دغه شم کنه وزیر بشم وزیر بشا ناظم بشم ہاں بیا با ٹوٹو نو تو دریگم ہاں لیکن پغٹ ستا بو دریگم ہاں بیا چا غم گٹم نو بیا با وزیر اعلی شم ہاں چ وزیر اعلی شم نو بیا چ بیا خوب زما ترقی شی وی کنه ہاں بس یا بیا بیا لک بیا با وزیر اعظم شم مړ بس لاندې خبری داری ہاں چې زه وزیر اعظم شم نو بیا خو د بار ملک دورې هم کوم ہاں چې دورې کوم نو وروره بس دقه دا شروع کړو کاروبار اوس پہ سوچ وکړه بې دې نه به زه سونه بر اعظم نه مړه دا څه وې ولې ته څه وې دا خو په کار چې ځم درسره بیا لاړ شم هو که نه دا چې سور شو دکان نه باندې شنډه را والو دا خبره دینې دقه خبرې ما وې چې ته ما ته داسې وې سب ورکو ځو که نه هغه دکان هغه پیسې ایله که پیسې خو نشته یاره شل روپۍ ځه ځه